بسم الله الرحمن الرحیم. موږ سره دوه قسمه فنکشن دي چې یو موږ په کریکټر یا په د سټرینګ کې په لاست کې د یو سنگل کریکټر د اډ کېدو لپاره استعمالوو او یو موږ په لاست کې د یو سنگل کریکټر د ډیلیټ کېدو لپاره استعمالوو. کومه موږ چې د ډیلیټ کې اډ کېدو لپاره استعمالوو هغه فنکشن یو بلټ ان فنکشن دی پوش بیک. دا موږ سره د سټرینګ کلاس یو بلټ ان فنکشن دی. دلته موږ د سټرینګ کلاس یو آبجیکټ جوړ کړلو او دا موږ انیشلایز کړو د هیلو نه. اوس په د هیلو کې موږ ساين اف ایکسکلیمیشن دا یو سنگل کریکټر دی، دا پکې موږ نه اډ کړی، موږ نه پکې ایر دی، د موږ اټینشن د پاره دا اډ کوو. نو دلته موږ چې بیا د کمپلیټ سټرینګ اډ کوو نه بهتر دا چې موږ په دوزه کې صرف شو کو دا ساين اف ایکسکلیمیشن پوش کو. نو دغه لپاره موږ شو کړلو په د سټرینګ ټایپ آبجیکټ سره موږ د پوش فنکشن کال کړلو او په موږ دلته چې شو کړو یو سنگل کریکټر ور کړو. نو دا سنگل کریکټر چې کوم په لاست کې اډ کیږي نو دا به موږ سره چیرته راشي، دلته به راشي. نو موږ به دوزه کې چې شو کو زه به د پوش کېدو نه مخکې دا رقم دلته به زه تاسو ته ولیکم چې before pushing دا ساين اف ایکسکلیمیشن دلته به موږ سره چې راشي په دوزه کې before pushing زه به دا اس چې کوم دی دا به زه پرینټ بشي. دلته بیا موږ پوش اپریشن وکړلو، دلته به زه بیا ولیکم چې سی اوټ او دلته به ولیکم چې after pushing. نو د پوشنګ نه بعد به موږ سره دا کوم د اس او ډیټا دا به موږ سره راشي. زه به دلته چې وکم دا به کمپایل کم، کمپایلیشن کې ایرر ورکړو، دلته مو سیمیکولن نه لګالی، سیمیکولن مو ولګالو، دا به زه ریکمپایل کم، ریکمپایلیشن سره ته ایرر ووتو، دا به زه رن کم. چې رن مکړو دلته تاسو کتای شو د پوش نه مخکې مطلب دا چې موږ د ساين اف ایکسکلیمیشن چې نو پوش کړی دلته موږ سره چې دا هیلو پرینټ شولو. بیا دلته موږ چې کړو ساين اف ایکسکلیمیشن دا موږ پوش کړلو، افټر پوشینګ د ساين اف ایکسکلیمیشن سټرینګ موږ سره دا شی شولو. نو هوپفولي چې په دغه باندې به تاسو ته دا دواړه شیونه چې کوم مطلب موږ پوش کړلو بیفور دغه ډیټا او افټر دغه ډیټا دا به تاسو ته کلیر وي. نو هوپفولي چې کلیر شوی وي تاسو ته د پوش بیک فنکشن مطلب دا پوشینګ کې د یو سنگل کریکټر د سټرینګ په اینډ کې دا غوندي یو فنکشن دی چې موږ سره چې شی پاپ بیک دی. په پاپ بیک باندې موږ سره چې کوم لاست نمبر کریکټر وي د لاست کریکټر دا ریموو کیږي. دلته موږ یو سټرینګ ټایپ آبجیکټ جوړ کړلو او هغه موږ انیشلایز کړو د یو سټرینګ ډیټا نه. دلته موږ په اس د سټرینګ سره پاپ بیک فنکشن کال کړلو. نو دا چې کوم لاست کریکټر دی لاست کریکټر موږ سره ساين اف ایکسکلیمیشن دی دا به موږ سره پرینټ کی. دلته به زه تاسو ته ډیمونسټریټ کوم، دلته به ولیکم چې بیفور پاپینګ دا ساين اف ایکسکلیمیشن د ساين نه مخکې مطلب د پاپ نه مخکې یې موږ سره د اس ډیټا. بیا دلته به چې کله پاپ شي نو دوزه کې به زه په دغه فنکشن کې ولیکم چې شی به ولیکم، دلته به ولیکم after popping. نو دا به موږ سره دا ډیټا به پاپ شي. دلته به زه دغه پسې چې شی ولیکم ENDL چې نیو لاین لاړ شي. زه به دا کمپایل کم، کمپایلیشن کې څه ایرر پکې نشته دی. دغه نه بعد زه به دا رن کم. چې رن مکړلو دلته تاسو کتای شو چې د پاپ کېدو د ساين اف ایکسکلیمیشن نه مخکې ما سره دغه چې کومه مطلب دا ایگزیسټینګ سټرینګ دی داس شکل کې دی. کله چې دا ساين اف ایکسکلیمیشن پاپ شولو نو دلته موږ سره چې راغلو هیلو راغلو. نو بیفور پاپینګ او افټر پاپینګ دا موږ وکتلو چې موږ په یو سټرینګ په اینډ کې یو سپیسیفیک کریکټر څرنګه پوش کالی شو او د یو سټرینګ د اینډ نه یو سپیسیفیک کریکټر دا موږ څرنګه پاپ کالی شو. نو هوپفولي چې دا پوش او پاپ چې کوم اپریشن په سټرینګ کې په بلټ ان فنکشن باندې کیږي چې دا به تاسو ته کلیر شوی وي.